تخت و باطل ترجمه لرو شیخ رحم الله شرع علم لرو شیخ رحم الله شرع علم لرو تخت و باطل ترجمه لرو شیخ رحم الله شرع علم لرو د اهل سنت والجماعت د عقیدی سره تعلق لرونکو غیرت مند مسلمانانو ورونو یوچا د الله پاک په بار کې تپوس کړي دي چې الله پاک په عرش باندې دي او په اسمان باندې دي نو دا ډیره درنده وزندار او لوی خبر د ګوره علما نسفی رحمه الله د الله پاک په بار کې فرمایي والمحدث للعالم هو الله تعالی او بیا وروسته فرمایي ولا يتمكن في مكان ولا تجري عليه زمان الله پاک په هیڅ مکان کې متمکن نه دی او نه په الله پاک باندې زمانہ راضی الله د زمانیاتونم نه دی او د مکانیاتونم الله پاک نه دی د شرع قائد متن دی علما نسفی رحمه الله لیکل دی بعضی خلک وایي شرع قائد کی تحقیق وکړه چې دا شافعی دی او که حنفی دی ګوري ورونو عقاید چې دی د شافعیانو دی او که د حنفیانو دی په دې کې فرق نشته یو قسم عقاید دی د دواړو د حنفیانو عقاید ابو منصور ماتوریدی رحمه الله را جمع کړي دي او مرتب کړي او مدون کړي دي او د شوافعو او د مالکیو عقاید ابو الحسن اشعری رحمه الله مرتب کړي او مدون کړي دي او بیا د اشاعره او د ماتوریدی او په مابین کې معمولی جزئی او څه اختلاف دی په بعضی مسایلو کې او په دې مسایلو کې هیڅ اختلاف نشته نو د شرع قائد د متن عبارت ما درته پیش کړو چې الله پاک د مکانیاتو او د زمانیاتو نه نه دی دا اعتراض مکوي چې دا شافی مذهب دی او که حنفی دی عقاید د څلورو وړو امامانو د مقلدینو یو شی دی شولی الله الدهلوی رحمه الله د الله پاک په باره کې فرمایي منزه من جميع سمات النقص والزوال من الجسمیه والتحیز والعرزیه والجهه والالوان والاشكال شفاء العليل ترجمه القول الجميل صفحه دریش پیته یعنی الله داسی واحد ذات دے چی پاک دے د نقصان او د زوال او دارنګ الله پاک پاک دے د جسمیت نہ او د تحیز نہ او د عرضیت او د جهت نہ دا موای چی الله پاک په کم جهت کې دے د جهت نہ الله پاک پاک دے په کومو آیتونو کې چې الله پاک ته ظاهرا مکان ثابتیږي لکه الرحمن علی العرش استوا یا امنتم من فی السماء او دارنګي په کومو احادیثو کې چې الله پاک ته کم جهت ثابتیږي نو ګوره دا آیتونه چې دي دا د متشابهاتو نه دي او په متشابهاتو کې اصل مذهب هغه د تفویض دی د متشابهاتو په باره کې اهل سنت والجماعت امرا اجرا علی الظاهر کی یعنی دا سی وچی تفسیره تلاوته بس د دې تفسیر د دې تلاوت ده د دې معناګانی بن ذکر کې امام قرطبی رحمه الله فرمای چې صبیغ ابن عسل د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې مدینه منوره ته راغلو فجعل يسأل عن متشابه القرآن وعن اشیاء د شروش د دې متشابهات او تپوسی کول چې الله چیرته ده په عرش باندې ده او په اسمان کې ده او په کم جهت کې ده نو دارنګي دا د نور متشابهات او تپوسی کول فبلغ ذلك عمر رضی الله عنه حضرت عمر په خبر شو چې داسې یو خارجي راغله ده او د متشابهات په باره کې تپوسونه کوي فبعث الیه عمر نو حضرت عمر روغخت فاحضره را حاضر کړو ځانته مخامخ کینولو وقد اعد له عراجين دو مضبوط لخت ورته تیاری کړی وی من عراجين النخل فلما حضر چکل اغه کیناست دو لرگی ور سره د حضرت عمر سره فقال له عمر من انت حضرت عمر ورته فرمل چته څوکی قال انا عبد الله صبيغ ز صبيغ نو میګم د الله بندیم فقال عمر رضي الله عنه وانا عبد الله عمر ثم قام اليه بيور پسی ور پاتیدو فضرب راسه بعرجون پدې لختوي پدې سر سروالو فشجهو نو سر ورته مات کړو
ثم تابع ضربه بے امداسی وهلو حتی سال دمه دمه تردی چی وینی پر روانی کلی دده پا مخ وینی راغ لی فقال حسبک یا امیر المؤمنین نو دور تویلی چی امیر المؤمنین بس دمر وهل می بستی فقد والله ذهب ما کنتو اجدو فی رأسی اغا زما پا سر کی چی کما شیطانی وسوسی وی اغا می دا سر نوالو تی تفسیر قرطبی د سورت آل عمران دوم آیات پا تشریح کی فرمائی نو دا سی کس چی دیوی چی اللہ چرت دے پا اسمان کی دے و یا پا عرش کی دے پا دی کی تحقیقات کی اللہ تا مکان ثابتی یا ور تا جہت ثابتی نو پا دی سر سری وحل پکار دی لما سئل الامام الاحمد عن احادیث النزول او الرویت و وضع القدم و نحوها قال نؤمن بها و نصدق بها ولا کیف ولا معنا اثبات الحد للہ صفحہ 213 دا امام احمد ابن حنبل رحمه اللہ نا دا دی متشابہاتو پا بارکی تپوسو شو حدیثو کی رازی چی دشپی پا اخیر کی اللہ اسمان دا دنیا تراکوزی گی او یا دا وضع القدم چی پا جہنم کی با اللہ پا خپل قدم بلا کیف کی دی نو دا دی پا بارکی دا امام احمد ابن حنبل نا تپوسو شو نو اغو فرمائل چی پا دی آیتونو احادیثو من ایمان و تصدیق لرو خو ولا کیف ولا معنا دا دی معنا نا بیانو او نی کیفیات ذکر کو اجراء علی الظاہر کو تفسیره تلاوته بس دا دی تفسیر صرف دا دی تلاوت دے نور دا دی دا معناگانو پسی بنگرزی چی اللہ تا مکان ثابت کی چی اللہ پا اسمان کی دے معاذ اللہ او یا اللہ پاک پا عرش بانی دے علم سیوتی رحمه اللہ فرمائی و جمہور اہل سنت منہم السلف و اہل الحدیث علی الایمان بها و تفویز معناها المراد منها الاللہ تعالی ولا نفسرها مع تنزيهنا له عن حقيقتها الإتقان في علوم القرآن فصل النوع الثالث والأربعون في المحكم والمتشابه يعني جمهور أهل السنة چی پاغی کی سلف صالحین او محدثین دی اغوی پا دی مذب باندی دی چی دا دی پا دی متشابهات الرحمن على العرش استوا او امنتم من في السواء دارنگی پا کمو آیتونو احادیثو کی چی یو جہت اللہ تا ثابت شوے دے نو پا دی بانی با من ایمان لرو او معنی مراد بای اللہ تا سپارو تفسیر بای نکو او ظاہری معنی دا دینا بای اللہ منزہ گنو علم زہبی رحمه اللہ دا امام الحرمین پا بارکی فرمائی ویکلو معناها الى الرب فلیجری آیت الاستواء سیر اعلام النبلاء تحت ترجمت امام الحرمین یعنی دا استوا متعلق آیات بانی با صرف تیری گی او نور با دا دی معنی اللہ تسپاری معنی بین ذکر کے حافظ ابن حجر رحمه اللہ دا دی متشابہات پا بارکی وی الرحمن علی العرش استوا دارنگی اامنتم من فی السما دا دی پا بارکی فرمائی چی والسالس دری مذاہبی ذکر کری دی والسالس امرارها علی ما جاءت مفوضا معناها الاللہ تعالی یعنی درم مذہب دا علماء دا دے چی دا سی آیتون و احادیث با پا دی با صرف تیری گی او دا دی معنی با اللہ تسپاری دا بنوی چی اللہ پاک پا کم زکی دے معنی بای نا ذکر کے بس لفظ بای ذکر کے چی اامنتم من فی السما او یا الرحمن علی العرش استوا فتح الباریو گورا باب قول اللہ تعالی ولتصنع علی عینی دا دی عبارت دا ذکر کولو نروس تا حافظ ابن حجر مخی زی فرمائی قال الطیبیو هذا هو المذهب المعتمد و بیهی یقول السلف الصالح یعنی پا صفاتو دا اللہ کی دا معتمد مذہب دے او دا سلف الصالحینو دا عقیدی مطابق دا مذہب دے چی معنی بای اللہ تسپاری معنی بای نذکر کے امام محمد ابن حسن الشیبانی رحمه اللہ دا خو حنفیو مجتہدو او سفیان ابن عوینہ رحمه اللہ فرمائی دیتا گورا سوچ کوئی دا خپل عقیدہ جوڑا کئی ما وصف اللہ تبارک و تعالی بیہی نفسه فی کتابه فقراءته تفسیره لیس لی احد ان یفسره بالعربیت ولا بالفارسیت الاسماء والصفات للبیحقی صفحہ 311 باب ما جاء فی اثبات العین صفتا لا من حیث الحدقتی اللہ پاک چیزان تا پا قرآن کریم کی کم صفات ثابت کری دی نو دا دی صفات و قراءت دا دی تفسیر دے ہیچ چاہتا دانا دا جائزہ چی پا پختو پا فارسی کی دا دی معنی ذکر کی
امام ترمذی رحمه الله فرمائی والمذهب فی هذا عند اهل العلم من الائمه مثل سفیان الثوری و مالک ابن انس و ابن المبارک و ابن عیینہ و وکیع و غیرهم انهم رووا هذه الاشیاء ثم قالوا تروى هذه الاحاديث ونؤمن بها ولا يقال كيف وهذا الذي اختاره اهل الحديث ان يروا ان يرووا هذه الاشياء كما جاءت ويؤمن بها ولا تفسر ولا تتوهم ولا يقال كيف وهذا امر اهل العلم الذي اختاروه وذهبوا اليه ترمذي جلد صفحه 3 نو اغم فرمای چې پدی باندې بس صرف ایمان لري او د دې معنا مراده بن ذکر کړي ولا تتوهم د دې معنا داده چې د دې ظاهری او د حقيقي معنا مراد کول جایز نه دي علامه محمد ابن احمد اغه فرمای اعلم انه ورد في القران والحديث الفاظ يوهم ظاهرها التشبيه كقوله تعالى على العرش استوى وحديث النزول وغير ذلك فيجب على العبد ان يؤمن بها من غير تشبيه ولا تعطيل ولا تاويل وتكل علم وتكل علمها الى الله ويقول امنت بما قال الله تعالى وبما قال رسوله بالمعنى الذي اراده الله تعالى ورسوله وهذا طريقه التسليم الذي تقود الى السلامه رستوي وعلى هذا كان الصحابه والتابعون وائمه المسلمين كذلك والشافعي واحمد بن حنبل وسفيان وابن المبارك وغيرهم ممن يجب الاقتداء بهم والاتباع لطريقتهم النور المبين في قواعد عقائد الدين صفحه 50 او شبيت باب الكلام في الالهيات يعني داسي اياتنا واحاديث كي باغي كي ظاهرا الله تا مكان يا جهات ثابتيگي نو پدي صرف ایمان راوڑا او نور تعطيل پکي مکوا دوي چدا د الله صفات دي او تاويلم پکي مکوا او معناي م ذکر کوا په فارسي او په پښتو کې د دې معنا م ذکر کوا ابن قدامه اغه فرمای ان صفات الله واسماءه لا تدرك بالعقل لان العقل انما يعلم صفه ما راه او راى نظيره والله تعالى لا تدركه الابصار ولا نظير له ولا شبيه فلا تعلم صفاته واسماءه الا بالتوقيف والتوقيف انما ورد باسماء الصفات دون كيفيتها وتفسيرها زم الطويل صفحه 30 دارنګ ډيري حوالي دي ما سره تاسو تماد محمد بن الحسن الشيباني رحمه الله حواله پیش کړه هغه فرمای فقراءته تفسيره ليس لاحد ان يفسره بالعربيه ولا بالفارسيه هچ اتا دانه دا جائزه چې دا الرحمن على العرش استوى او دا امنتم من في السماء د دې تفسیر په عربی او یا په فارسی باندې وکي نو د دې تفسیر نه دی جائز نور ما سره غیر متنهي حوالی دي پام دی بدر ته اکتفا وکم امام بیهقی رحمه الله هغه د امام مالک رحمه الله یو قول را نقل کړی دی اغه کی والکیف مجهولن راغله ده صحیح روایت ته امام مالک سے ابدا ده اخبرنا ابو عبد الله الحافظ اخبرني احمد بن محمد بن اسماعيل بن مهران حدثنا ابي حدثنا ابو الربيع بن اخي الرشدين بن سعد قال سمعت عبد الله بن وهب يقول كنا عند مالك بن انس اغه فرمای چې زه عبد الله ابن وهب فرمای چې زه د مالک ابن انس رضی الله عنه سره ناستم فدخل رجل نو یو سړی راغلو فقال يا ابا عبد الله الرحمن على العرش استوى كيف استواؤه الله په قران کریم کې فرمای چې الرحمن على العرش استوى نو په عرش باندې څنګه مستوی دی د مکان او د جهت ته پوسی وکړو د کیف ته پوسی وکړو قال فاترق مالك امام مالک رحمه الله سر چټ کړو واخذته الرخصاء رخباء خلي ور باندې راغلي ثم رفع راسه فقال الرحمن على العرش استوى على العرش استوى كما وصف نفسه الرحمن على العرش استوى دا آیات قران کې شته او دا الله صفت ده ولا يقال كيف ده كيف تپوس مکوا وكيف عنه مرفوع
او كيف د الله نه مرفوع ده و انت رجل سو انت ډیر بد سړی صاحب بدعه بداتی او به فرمل چې اخرجوه دا زما د مجلس نه وباسي قال فاخرج الرجل د امام مالک رحمه الله د مجلس نه بیا دا سړی و شړل شو الاسماء والصفات یو سلو پنځه ویشتم نمبر صفحه دویم جلد فتح الباری کیم دے باب وکان عرشه علی الماء بسند جید دارنگی تفسیر در منصور کیم شتا د سورۃ اعراف څلور پنځوسم آیات لاندې نو د الله په باره کې دا تپوس مکوي چې الله چرته دے دا ډېر غټه ګستاخی او بی ادبی ده الله ته مکان او جهت مثابتوي په کومو آیاتونو احادیثو کې چې دا اهل زواهر هغې نه د علوي استدلال کوي لکه وهو القاهر فوق عباده په دې کې د الله دپاره دوی جهت ثابتوي نو ګورې زه درته د فتح الباري یو حواله پیش کوم هغه فرمای ولا يلزم من كون جهتي العلو والسفل محال على الله الا يوصف بالعلو لان وصفه بالعلو من جهه المعنى والمستحيل كون ذلك من جهه الحس فتح الباري جل شپغ صفحه يوصل او اتش بيت قوله باب يكتب للمسافر ما كان يعمل في الاقامه رقم الحديث 2995 نو ګوره هغه فرمای چې په کومو آیتونو په کومو احادیثو کې چې الله پاک ته یو جهت ثابتیږي لکه جهت د علو نو الته به علو حسي نه مراده د هغې نه علو معنوي مراده کا علو معنوي به ترې ناخلې علو حسي به ترېنه ناخلې دارنګي بل رفعه الله الیه التم ګوره یا به تاویل کوي او یا به علو معنوي مراده علو حسي به نه مراده بعضی خلق د اغوین دی حدیث پیش کوي حضرت معاویه ابن الحکم السلمی هغه فرمای چې زمای ووین زوا هغه به رمی چرولې یو ورځ رووتم او لیو یو میګه خوړلې و د یو ګډي خوړلې نو ماته غوسه راغله نو وای دا وین زمي وڅپېړه وهله بیا زه پخیمانه شوم د پیغمبر علی السلام مجلس ته راغلم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زما دا عمل ډیر خطرناک وګڼلو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمل چې زه به دا آزاد کم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمل چې ما ته راواله بهترین پیغمبر علیه السلام ته پوسو کو چې عین الله الله چرته ده قالت فی السما قال من انا قال انت رسول الله قال اعتقها فانها مؤمنه مسلم شریف کې دا حدیث ده خو ګوري ورونو دا حدیث مسترب ده کتاب الاسماء والصفات جلد 2 صفحه 33 شپې ته کې لیکلي چې دا مسترب حدیث ده تلخیص الحبیر جلد 2 صفحه 23 کې لیکلي چې دا حدیث مسترب ده او مسترب حدیث ضعیف وي او ضعیف حدیث باندې فرعی مسله نه ثابتیږي عقیده ور باندې تاسو څنګه ثابتوي همدا حدیث په ابن حبان کې ذکر شوی ده الته دا الفاظ نشته چې عین الله الته دا سی دي فقال من ربك رب دي څوک دي وینځي ته پیغمبر علی السلام فرمایل قالت الله قال من انا قالت رسول الله صحیح ابن حبان جل اول صفحه 28 تحت ذکر خبر تحت ذکر خبر اخر يصرح بصحه ما ذكرنا نو ګوره الته پکې دانه دی راغلی په صحیح حدیث کې چې عین الله او امام بیهقی هغه دا حدیث په داسې الفاظو روایت کړی چې پیغمبر علیه السلام دې زنانه ته وفرمل چې من ربک قالت الله ربی باب اعتاق الخرساء اذا اشارت بالایمان وصلت سنن کبرا کې داسې ورته نه دی ویلي چې عین الله بلکې دای ورته ویلي چې من ربک نو په صحیح حدیث کې د من ربک لفظ دی په موته امام مالک کې داسې الفاظ دي د دې حدیث فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم اتشهدين ان لا اله الا الله فقالت نعم قال افتشهدين ان محمدا رسول الله قالت نعم موتى امام مالك تحت ما يجوز من العتق في الرقاب الواجبه نو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله ده التوحيد و ده رساله عقيده ورت ذکر کړی دا نو ده عين الله لفظ چي ده دا ده اسلامي اصول دا متشابهات و نکا و دا نور احادیث دا محکمات و نکا دا اصول دا اسلام سره مطابق احادیث دی او اغا پاغی دا اعتراض هم رازی چی وازی چی یو سڑی دا عقیده لري چی فی السمام نو پا دی بانی خو سڑی نا مسلمانی گی کنی بے خو با فرعون هم پکار دی چی مسلمان وی دا فرعون هم دا عقیده و چی اللہ پاک با اسمان که دی فرعون هامان تاوی یا هامان ابن لی صرحن لعلی ابلغ الاسباب اے همانا ما تا یو بلڈنگ جوڑ کا
چیزو لعلی ابلغ الاسباب اسباب السماوات فاطلع الى الہ موسی. دلتا تفسیری کبیر وای چې څوک د عقیده لري چې الله په اسمان کې ده نو دا د فرعون بچی ده، د فرعون د عقیده و. بعضی خلک د امام سیف قول را نقل کوي چې امام سیف فرمایلی دي چې څوک دا عقیده نه لري نو هغه کافر ده، چې څوک الله په عرش نه مني وای هغه کافر ده. دا مسئله امام سیف ته منسوبه کړې ده، خو ګوره دا خبره غیر معتبر راوی را نقل کړې ده. د امام سیف نه چې دا خبر را نقل کړي ابو مطیع بلخی، ابو مطیع بلخی چې اتفاقا کمزور راوی و، او دویم دا چې امام سیف چې فرمایلی دي چې دا کافر ده نو د کفر سبب څه ده، نو ابو مطیع بلخی د امام سیف نه د تکفیر سبب نه دی را نقل کړي چې امام سیف ولې ورته کافر ویلې ده. امام ابو معین النسفی چې د ابو مطیع بلخی نه د امام سیف دا قول را نقل کړي التم د تکفیر سبب نه دی ذکر کړي. علامه بیاضم چې په کومه نسخه باندې اعتماد کړي ده اغم د تکفیر سبب نه دی را نقل کړي چې امام سیف ولې دې سړی ته کافر ویلې ده. اول خو ابو مطیع بلخی ډیر کمزور دی، خو بیا هم د تکفیر سبب پکې نشته. نو کچرته دا روایت ثابت هم شي نو د تکفیر سبب بچی، نو د امام سیف مقصد اصل کې په هغه چا باندې رد کول دي چې الله پاک په یو خاص جهت کې ګڼي، حاضر او ناظر نه ګڼي. د امام سیف د عبارت به صحیح معنا دی، اول خدا نسبت امام سیف ته کمزور دی، خو که ثابت هم شي نو دغه به مقصدی. مولا علی قاری الحنفی رحمه الله په شرح فقه اقبل کې، شرح د فقه اکبر کې د عبدالسلام قول را نقل کوي، او بیا فرمایي چې په دې قول باندې اعتماد کول زیات صحیح دي په نسبت د ابن ابي العز د قول په مقابله کې.